Assalamu alaikum dear students. Manga nan chapter number 2 rational number discuss ko. پدې کې ومنګه نن په نننی ټاپک کې ومنګه دا ډسکس کوو چې زموږ سره ریشنل نمبر څه شی دی یعنی د ریشنل نمبرز به منګه ډیفینیشن کوو او بیا به منګه دا په دې ځان پوهه کوو چې آیا ریشنل نمبر زموږ سره کم نمبرز دي پوه شولئ نو منګه ډیفینیشن کوو د ریشنل نمبر زموږ سره د ریشنل نمبر ډیفینیشن دا دی چې د سیټ اف نمبرز اف دی فارم پی اوور کیو چې کله زموږ سره نمبر د پی اوور کیو فارم کې یعنی فرکشن فارم کې صحیح شو ویر پی اینڈ کیو آر انټیجرز اینڈ کیو ناٹ ایکول ټو 0 او دا پی او کیو چې کوم دی دا انټیجرز دي انټیجر نمبر خو تاسو پیژنئ 0 پلس ماینس 1 پلس ماینس 2 دا ټول زموږ سره انټیجر دي دغه نمبر سیټ ته موږ څه وایو ریشنل نمبر څه ورته وایو موږ ریشنل نمبر لکه فار ایگزامپل زموږ سره 2 اوور 3 دی دا 2 اوور 3 تاسو ګورئ د پی اوور کیو فارم کې دی که نه دی 3 اوور 7 دا هم د پی اوور کیو فارم کې دی ماینس 3 اوور 7 دا هم زموږ سره د پی اوور کیو فارم کې دی 6 اوور 4 دا هم د پی اوور کیو فارم کې دی داسې دا نمبر شو صحیح شو نو دا ټول زموږ څه څه دي زموږ سره ریشنل نمبر دي څه دي ریشنل نمبر دا هم زما سره یو ریشنل نمبر دی دا هم زما سره یو ریشنل نمبر دی دا هم زما سره یو ریشنل دی او دا هم زما سره یو ریشنل نمبر اوس دا نمبر چې کوم دی 1 اوور 2 دا زه په ډیسیمل فارم کې داسې دې ته موږ کامن فریکشن و دې ته موږ ډیسیمل فریکشن و ځکه چې فریکشن زموږ سره په دوه قسمه دي یو کامن فریکشن دی یو ډیسیمل چې کله زموږ سره داسې نومریټر او ډینامینیټر په فارم کې نو دې ته موږ کامن فریکشن و او چې کله زموږ سره په یو نمبرز کې ډیسیمل نو هغې ته موږ څه شی وایو هغې ته موږ ډیسیمل فریکشن وایو اوس ګوره تاسو چې کله په عام ژوند کې د خپلې کمرې ټمپریچر معلوموئ صحیح ده داسې 5 منټه یا 3 منټه بعد معلوموي نو ستاسو سره دا ټمپریچر چې کوم دی دا به داسې نه راځي چې ستاسو سره اوس چې کوم دی 2 ډیګري ټمپریچر دی څه شی دی 2 ډیګري ټمپریچر دی بیا 10 ډیګري ټمپریچر دی بیا 25 ډیګري ټمپریچر دی په دې کې به ستاسو کله داسې راځي چې ستاسو سره 2.5 ډیګري ټمپریچر دی چې دی 2.5 ډیګري ټمپریچر دی یا ستاسو سره راشي چې 10.9 ډیګري ټمپریچر دی صحیح ده داسې په ډیسیمل کې به کله راځي صحیح ده نو دا چې کله په دې فارم کې راځي نو دا نمبر زما څه شی دی دا زما سره ریشنل نمبر دی دا زما سره اوس انټیجر دی دا څه دی انټیجر دی او دا زما څه شی دی ریشنل نمبر دی دا څه دی زما سره ریشنل نمبر دی اوس دې نمبرز ته موږ ریشنل نمبر ویلی شو ځکه چې زموږ سره انټیجر زموږ سره سبسیټ دی د ریشنل نمبر انټیجر زموږ سره څه دی سبسیټ دی د ریشنل نمبر نو ریشنل نمبر موږ هغه نمبرز ته وایو چې کوم زما سره د پی اوور کیو فارم کې صحیح شو څه شي پی اوور کیو فارم کې اوس تاسو به وایئ چې دا خو د پی اوور کیو فارم کې نه دی نو ګوره زموږ سره چې کله دا ته پی اوور کیو فارم ته اړې که نو دا اوس ډیسیمل دی څه شی دی ډیسیمل د دې نه چې کله ته دا ډیسیمل ختمې 2.5 دی که د نه ډیسیمل ختمې د ډیسیمل په ځای 1 ولیکه او د دې خوا نمبر په ځای باندې 0 کړه دا ډیسیمل به ستاسو ختم شي نو د دې نه به راشي 25 اوور 10 به دې راشي 25 اوور 10 ډیګري ستاسو ټمپریچر شو اوس چې دا ته په ډیسیمل کې لیکي دا 25 په 10 باندې ډیوایډ کړم ستاسو به واپس 2.5 ډیګري راشي نو زما سره هر هغه نمبر چې هغه د پی اوور کیو فارم کې نو هغه نمبر ته موږ څه شی وایو ریشنل نمبر ورته وایو یا بله دا چې ریشنل نمبر موږ هغې ته وایو چې کوم زما سره د هغې د ډیسیمل نه بعد هغه نمبر څه شي ټرمینیټ شوی څه شي ټرمینیټ شوی د ډیسیمل نه بعد یا یو نمبر یا دوه نمبر چې کوم دی هغه زما څه شی شوی ټرمینیټ شوی نو هغه نمبر ته موږ څه شی وایو ریشنل نمبر ورته وایو یا فار ایگزامپل ستاسو سره د ډیسیمل نه بعد چې کوم دی هغه نمبر سیم نمبر داسې ریپیټ شوی دې ته موږ ریشنل نمبر وایو دې ته موږ څه شی وایو ریشنل نمبر ورته وایو خو چې کله ستاسو سره یو نمبر چې کوم دی د ډیسیمل نه بعد یعنی 2.54692 داسې رینډم نمبر راغلی او دا ټرمینیټ شوی نه نو دې نمبر ته بیا موږ ریشنل نمبر نه وایو دې ته موږ څه شی وایو ریشنل نمبر ورته نه وایو بیا زموږ سره یو بل سیټ اپ نمبر دی موږ هغه دې ته وایو څه شی ورته وایو هغه زما څه شی دی ایرریشنل نمبر څه شی ایرریشنل نمبر نو ریشنل نمبر زما سره هغه نمبر دی چې هغه د پی اوور کیو فارم کې یعنی په کامن فریکشن کې په دې فارم کې او په ډیسیمل فریکشن کې په دې فارم کې یعنی زما ته د ډیسیمل نه بعد څه شی شوی ټرمینیټ شوی څه شی شوی ټرمینیټ شوی او که چېرته نی ټرمینیټ شوی نو سیم نمبر چې کوم دی زما سره بار ریپیټ شوی نو دې ته موږ څه وایو ریشنل نمبر ورته وایو
صحیح ده. اوس دا پی او کیو چې کوم دی دا به زموږ څه انټیجر وي. لکه ستا څه داسې رالی 2/5 رالی صحیح شو. نو دا زما څه اوس څه شی دی یو ریشنل نمبر دی. ولې دا 2 او دا 5 چې کوم دي دا دواړه زما څه شی دي انټیجر دي. دا هم زما څه انټیجر دی صحیح شو. او دا هم زما څه شی دی انټیجر دی صحیح شو. او زما سره دا کیو چې کوم دی دا به د 0 نه برابر، یعنی دا ان څه به 0 نه، یعنی ستا سره داسې نشي کېدی چې 2/0 دا اوس زما سره ریشنل نمبر نه دی. دا څه شی دی زما سره ریشنل نمبر نه دی صحیح ده. ستاسو اوس کو داسې راشي چې 0/2 د سره رالی نو دا به زما سره ریشنل دی، ځکه چې موږ ته خو په ډیفینیشن کې دا ویلي چې کیو به 0 نه وي. نومریټر خو یې راته څه نه دی ویلي، نومریټر زموږ سره 0 کېدی شي خو ډینامینیټر به زموږ سره شي 0 به نه وي. اوس زما سره عام نمبر دی، فار ایگزامپل زما سره 5 رالی، ما ویل چې دا ریشنل نمبر دی. نو دا ځکه ریشنل نمبر دی چې دا 5 زه داسې شم لیکلی چې 5/1 صحیح شو. نو زما سره د دې ډیفینیشن ته برابر شو د ریشنل نمبر. د پی ور کیو پام کې شو کو نه شو، پی ور کیو پام کې شو او کیو د 0 نه دی برابر صحیح ده. نو زما سره دا کنډیشن چې کوم دی سټیسفای کوي، نو د دې وجې زما سره دا څه شی دی دا زما سره ریشنل نمبر. نو زما چې څومره انټیجرز دي هغه ټول انټیجر زما سره ریشنل نمبر دي. څه شی دی زما سره ریشنل نمبر دی صحیح ده. ځکه چې انټیجر چې کوم دی نو انټیجرز are subset of rational numbers. یعنی زما سره ټول انټیجر څه شي دي ریشنل نمبر دي. ټول انټیجر زما څه شي دي ریشنل نمبر دي. خو ټوټل ریشنل نمبر زما سره انټیجر نه دي. ټوټل ریشنل نمبر زما څه شي دي انټیجر نه دي. اوس ګوره کو ته دا واخلي 1/2 والی صحیح شو. دا 1/2 چې کوم دی دا ستاسو څه شی دی ریشنل نمبر دی. دا څه شی دی ستاسو ریشنل نمبر دی خو دا انټیجر نه دی. اوس کو ته والی 5 نو دا 5 ستاسو څه شی دی دا ریشنل نمبر هم دی او دا ستاسو انټیجر هم دی. دا څه شی دی ستاسو انټیجر هم دی. څه شی دی انټیجر هم دی او دا ستاسو ریشنل نمبر هم دی. نو ټوټل انټیجر زما سره ریشنل نمبر دی خو ټوټل ریشنل نمبر زما سره انټیجر نه دی. نو تاسو په دې پوه شئ. کو تاسو د دې ریشنل نمبر متعلق نور څه کوېسچن نو تاسو ماته په کمنټس کې ویلی شئ. تھینک یو فار واچینګ.